الحمد لله الذي من علينا بجزيل النعم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب انصرني على القوم المفسدين. دير سمعت سورة العنكبوت. حضرت لوط علیہ السلام انتہا تو رسید. اللہ پاک اس میں تو امدادو کی دا نمانی بدبخت دی. امداد هم دا اللہ نو وقت غواړي. پزای د دې چې نظر د سړي تعلقاتو ته لاړ شي، یا رپورټ او کیس ته لاړ شي، یا حکومت ته لاړ شي، یا ډلې پرې ته لاړ شي، یا قام قبیلې ته نظر لاړ شي. د دې ټولو په ځای باندې نظر چېرته بوتله پکار دی؟ الله طرف ته. اولیس الله بکاف عبده. الله خپل بنده لره پوره نه دی؟ الله جل جلاله په تعجب سره دا تپوس ته بندیانو نه کوي چې تاسو زما نه بغیر چېرته ځئ، څه شي پسې ځئ؟ ستا دا کارونه زه نشم کولی چې ته بل پله ځې. قال لوط علیہ السلام ربی رب زما انصرنی علی القوم المفسدین. امدادو کې زما په مقابله د قوم رانکاری کې ډېر رانکار قوم دی. ته زما امدادو کې. تاریخ گواه دی، قرآن گواه دی په دې باندې چې په هر دور کې الله هغه نهت پیغمبر، هغه بې څوکه، بې ډلې، بې پرې، بې طاقته، بې اسبابه پیغمبر بری کړی دی سره د خپلو ملګرو نه. او هغه طاقتور تعداد کې زیات، او په اسبابو کې زیات، په طاقت کې زیات، په نشه کې زیات، په تکبر کې زیات حکومت اختیارات د هغو سره هغه الله پاک ذلیله کړي دي. د یو قوم داسې ثبوت نشته چې هغه قوم په پیغمبر باندې غالب راغلی دی، یا د پیغمبر په ملګرو غالب راغلی دی. حالانکه پیغمبرانو څه حل دی؟ د دې لوط علیہ السلام الله پاک اسباب نه ورکوي، ګوري سخت امتحانات خو راولي که نه. دې لوط علیہ السلام ارمان کړی دی یو وخت کې، کله چې دا فرشتې راغلې، ارمان دی زما څوک مضبوطه غوندې ډله وی چې زه هغې طرف ته ما پناه اخیستی وی. لو ان لی بکم قوه او آوی الى رکن شدید. نشته آواز؟ نزی برابر د نور دغه طرف مسله ده. الله اکبر کبیره. ارمان د مال زما څه قوت داسې وی چې ما ستاسو مقابله کړی وی، یا یو ډله مې وی چې هغې ته مې پناه اخیستی وی. داسې حال کې پیغمبر دی، داسې حال کې چې اسباب دومره نشته چې خپل د پناه کېدو د سر پټولو ځای د اسبابو په اعتبار سره نشته. لیکن چې الله یې ملګری دی نو اوس ګوره. ولما جاءت رسلنا کله چې راغله استازي زمونږه ابراهیم علیه السلام ته. استازي راغله فرشتې دي، څوک درې دي څلور دي هر څو چې دي.
جبريل عليه السلام ورسره ده انساني شکل کې دي راغله ول ابراهيم عليه السلام خواله د ابراهيم عليه السلام او د لوط عليه السلام دور یو دی زمانہ یو د پیغمبر ابراهيم عليه السلام خواله راغله کې ناست قصه تاسو ورته دا سکه روت کو هغه راول کې خورته ګوري پته مده او لاس نوړي خوراک نه خوري ابراهيم عليه السلام یې څه چل څه مسله ده خلق ناشنا د ډوډۍ نه خوري څه وجه ده هغه علاقې رواج دا و چې تا ډوډۍ نه خوړه نو هغه کس ته نقصان وسي نو نقصان په اراده راغلی او چې تاسو څه چل کوئ ولې ډوډۍ ولې نه خورئ هغه چې موږ استاد یو موږ فرشتي انسانان نه ډوډۍ څنګه وخورو راغلی تعالی زیره درکو بالبشرا ابراهیم بالبشرا ابراهیم علیه السلام ته زیره راوړ څه شي زیره راکې الله پاک تعالی زیره راکې اولاد راکې کور والا خواته ولاړ وړو کې کور بو چرته هغه دا خبره وره ده فسكت وجهها تندل کړس ورک اعلدو انا عجوز عقيم زما زوی بوشي بډایونه ما شنداونه ما په ځانه کې مې واړه نه دي چې دا غاتیا او کالو وکړل نو ستیا او کالو عمر ده اوس به زما زوی شي اعلدو انا عجوز وهذا بالي شيخا زه خو بډای ما دا خاون مې بډا ده ختم بډا ده یعنی هغه حد نه چې واړو چې نور بیا اولاد نه کیږي سلو نه بار ده الله پاک ته آسان دی الله ویلی دي کنه الله ویلی دي چې درکوم دلا خوشاله شو زیر راکو بیت ابراهيم عليه السلام ته پوښتنه کې تاسو د انداز دراتلو چې د زیر نه ده زیر له خو فرشتہ راشي په انداز تاسو مصالح باندې یو درې تن راغلي ما ته اندازې نه بل معلومیږي چې چلې فما خطبكم ايها المرسلون خپل پروګرام ما ته خو تاسو پروګرام دی ان ارسلنا الى قوم مجرمين موږ یو قوم هلاکولو لپاره راغلي فرشتو ابراهيم عليه السلام ته قصه وکړه چې موږ یو قوم هلاکولو لپاره راغلي هغه تباه کړ ولما جاءت رسلنا كل چراغ استاذ زمونږ ابراهيم عليه السلام ته بالبشرى بزيري زیر نرسته وته قالوا اذنا مهلكوا يقينا من هلاكون کیو اهل هذه القريه الذي كلي والا دا کوم کله چې د صدوم دې کوم دی د کلی والا ټول هلاکو ختمو د الله په حکم ان اهلها كانوا ظالمين یقینا د دې کلی اوسیدون کې ظالمان دي ظلم انتها ته رسیدل دی پیغمبر راغی وخت کې وسته دعوت ورک نیکي طرف ته راغلی دومره اړو اثر نکېږي څه ویلو کنه ایت رب عذاب الله دا الله عذاب را ولې کته پرشتیا پیغمبر پښاړه به کوله مذاق به کو پیغمبر پورې ابراهيم عليه السلام د رحم والدین ته زما واره دی څوک دی قال ابراهيم عليه السلام ان فيها لوطا يقينا باغي کې لوط دی تاسو څنګه کله هلاکه تاسو ته پته نه دی باغي کې لوط دی هغه سره به چل کوي مطلب دا چې باغ پورې ځلون خطر دی نور فرشتي دی هغه پیغمبر خو نه هلاکه کنه خداغه په ترتیب می پوه کوي چې زیرا علماء که تاسو ورته وایي که دا غزنه لري کوي که څه چل کوي
زړه یې پورې نښتی خپل د زړه نښتاوي اظهار یې وکړ. هغه ورته تسلي ورکړه. قالوا فرشتو نحن اعلم بمن فيها، مونږ ته پته ده چې باغې کې څوک دي، مونږ ته دا پته ده چې دې کې لوط هم دی، د هغه ملګري هم دی، په دې کې ظالمان هم دی او نیکان هم دي. لننجینه مونږ به بچ کړو ده لره و اهله د ده کور واله لره الا امرأته مګر ښځه ده ده ښځه نه بچ کړو. كانت من الغابرین دا به یې د پاتې کېدونکو نه، په دې عذاب کې به دا پاتې کېږي. الله پاک امتحانونه دي عجیبه عجیبه راولي. الله دې موږ تاسو د هر امتحان نه حفاظت وکړي. نو دوه پیغمبران داسې دي چې د هغو ښځې کافرانې وي، ښځې مسلمانانې. خاوند د الله پیغمبر دی، د خلکو د هدایت دپاره راغلی دی، معصوم دی، جنتي دی. ښځه یې داسې نه چې نافرمانه ده، کافره ده، کافره. یا د نوح علیه السلام او یا د لوط علیه السلام، د دې دواړو بیبیانې چې هغه څه وي کافران. دغه ښځه چې ده نو دا به پاتې کېږي او نور به ځي. ولما ان جاءت رسلنا کله چې راغله استازي زمونږ لوط علیه السلام ته، ابراهیم علیه السلام نه خو راغله، لوط علیه السلام ته خوا ته راورسېده. قصه تاسو ته ما کړې وه. لاړو د لوط علیه السلام مېلمانه شو، کېناسته. ښځې بهر خلکو ته اطلاع وکړه چې ښکار راغلی، ښکار راغلی. هغو چې راغله هغو د حیا تار په هغو کې نه و، انتهایي بې حیا قوم راغله. برملا خبرې کوله، ورکوله وکړه. تا ته پته چې موږ څه شي راغلي. لوط علیه السلام په دغه ټایم کې انتهایي خفه شو، ډېر زیات تکلیف ورته ورسېد چې خپل زما په کور کې زما د مېلمه بې عزتي کېږي. لوی منتونه یې وکړل، لوی خبرې ورته وکړې، تر دې پورې چې دا زما لوڼه دي چې څوک ورسره نکاح کوی بوز دی. خو د دې خبرو نه خلاص. دا دغه بېوسۍ انتها وه. الیس منکم رجل رشید. په تاسو کې داسې یو چې په زړه کې لږ خیر ماده یې پکې، یو خاص غوندې پکې د خیر ماده یې داسې په تاسو کې هېڅوک نشته. د الف نه واله تر یې پورې ټول شریان یې رذیلان او حرامیان، چې یو پکې هم داسې نشته چې د هغه په زړه کې څه ترس راشي. الیس منکم رجل رشید، نشته په تاسو کې څه ترس والا. هغه وویل نه نه، دا خبرې په موږ اثر نه کوي. ولما ان جاءت رسلنا کله چې راغله استازي زمونږه لوط علیه السلام ته سیء بهم، خفه شو په دوی باندې، وضاق بهم ذرعا، سینه یې تنګه شوه، سخت تکلیف ورته ملاو شو. دا قوم د لاسه چې کله د انتها ته ورسېده چې څه خبرو امکان و د کومو خبرو هغه وکړي، چې د خپلو لوڼو سطحې ورته وکړو نو خو انتها شوه، حد دی. چې کله فرشتو ته پته ولګېده چې اوس لوط علیه السلام نور ډېر پریشانه کېږي، کېدای شي چې هغو دا ور مات کړي. ده ته یو چې یارېږه ما ور ورته کولاو که، هغه چې کولاو مو بې عزتي رسوي، هغه یې نشي رسولی. دغلته ورته خبره ښکاره کړه چې مونږ فرشتي یو، د دوی پلار مونږ ته نږدې نشي را رسېدی. دې معنی خو مونږ د دوی هغه حقیقت ښکاره کړ. همدې وجه نه دا فرشتي چې دغلته راغلي وي نو فرشته خو شکل بدلولی شي که نه، د ښایسته او ښایسته هلکانو په شکل کې راغلی وي چې دوی حقیقت واضحه شي چې څه چلو شي د عذاب مستحق دي. ټولې دنیا ته پته ولګي چې دا دي داسې.
دروازه چې کولاو کو دور اپن شو راپن کېدو سره جبرئیل السلام او خاص اشاره وکړه. اشاره سره دا ټول سترګې مګیو سترګې ډکې شوې او چغې وباسي او پاپل روان دي وتښتېد چې دا سترګې ډکې شوې چې څه چلو شو سوی ته راغی که څه مصیبت ته راغی چغې وباسي او لاړه وتښتېد. الله اکبر. لوط علیه السلام ته وایي چې خفه کېږه مه موږ دې دپاره راغلي چې په دوی باندې عذاب راولو. ته به داسې چلو کې چې پس ته د شپې ولې د کلي نه وځي ته وځه او خپل کور والا چې کوم ستا ملګري دي کور کې د ښځې نه علاوه چې نور کوم ملګري دي اولاد به یا به څوک دا ټول ځان سره بوځه کوم چې نیکان دي مسلمانان دي د شپې به وځي خو شاته به نه ګورې ځای به ورته ښولې د الله په حکم چې هلته لاړ شي او ښځه به پرېږدي دا به ځانه حالات هم په خپل هم پاتې کېږي ځینه او موږ به په دوی باندې عذاب راولو د الله د طرف نه. لوط علیه السلام ډېر زیات خوشحاله شو انتهایی خوشحاله شو چې دا خبره واورېده چې په دوی د الله عذاب راځي ځکه وړی والا ستی کړی وی کله پې عذاب راولی لوط فرشتي ورته وایي چې سهار ټایم کې له وخته و په دوی د الله عذاب راځي. لوط علیه السلام وایي زه اوس ځم او اوس پې راولی اوس سهار ډېر لرې دی. فرشتو له تسلي ورکړه چې نه الیس الصبح بقریب سهار خو یوه شپه ده که نه دا شپه بوځي. الله اکبر کبیره. سهار شو چې څو قسمه عذابونه الله په دې کې یو ځای کړل په دوی باندې او دا دوه پکې مشهور دي نور عذابونه ورسره هم دي. تندر په هم د اسمان نه راخلاص شوی دی اور پې اورېدل دی او چغه پې ویستل ده زلزله پې راغله مختلف عذابونه په دوی راغلي دي ټول یو ځای کړي دي الله ځکه دوی تمام ګناهونه یو ځای کړي او دا دوه پکې ډېر مشهور دي چې جبرئیل علیه السلام دا 5 کلي ښارونه د دې 5 واړو نه وزر لاندې کړه او دا یې اوچت کړه جوړ موټ یې اوچت کړه بر اسمان ته یې نږدې کړه هلته یې په بل مخ کړه او بیا ځمکې له راویشته کړه او بیا پې الله پاک د برې نه باران وکړو د اور باران چې یو کودری به چې د اور کوم راته په جهنم کې پوخ شی کودری سور هغه به راته په دې خاوره کې به ننوته خاوره نه به لاندې په هغه کې ننوته او د هغه نه به وته په بل طرف دې وجه نه د دغه قوم دپاره چې سزا د سېزلو ده نو هغه سېزل په دې کې شته ځکه چې دوی باندې الله د اور عذاب ورولی اور یې پې ورولی څوک وایي چې دوی باندې ګټې راتاوې شي نو دوی په بل مخشي دي د تمام خاورې ګټې په دوی له پاسه پرتې دي که نه داسې کسانو باندې دې ګټې راتاوې کړی شي څوک وایي د کمره دې باد کړی شي ځکه دوی اسمانه پورې اوچت شي د هغه ځای نه بیا راتللی شي دي که ته نو دا هم د غره سر نه بوځه او د هغه ځای نه چلو که ټېلې وهه که ته اور غړوه چې ځي وضاق بهم ذرعا تنگ شو بدو باندې سینه وقالو ورته لا تخف ميرګا ولا تحزن او غم کوا یو حزن دی یو خوف دی وکې دی شي خوف تر راتلونکي وخت سره تعلق ساتي او حزن د تېروتي وخت سره تعلق ساتي پوهېږئ تاسو سړی غمجن دی چې غمجن دی راتلونکي د یاره نه که د تېر شوي یارې تېر شوي حالت به داسې راغلی چې مصیبت تکلیف راغلی د هغې غم دی یو سړي سره یاره ده د هغه د راتلونکي وخت یاره یاره موجوده وي راتلونکي وي ته مه یارېږه هېڅ چل هم نشي کولی اوس ته هم مه یارېږه وروستی ته هم مه یارېږه او په دوی باندې خفه کېږه هم چې دا هلاک شو د دوی په هلاکت باندې خفه کېږم
इन्ना मुनज्जूका मुंग बबचकु ताल रवालक औस्ताकुर वाला इल्ला इम्रातक मगर खदस्ता कानत मिनल गाबिरीन दा बईद पाति की दुनकुना इन्ना मुंजिलून यकीनन मुनाजिल वाला अहली हादिहिल क़र्यति दिकली वाला बांदी रिजज़न तंदर मिनस समाई दास्मान बिमा कानू यफसुकून पसबब द नाफरमाने ददी आउशु दगशने वलक़द तरकना मिन्हा आयतन यकीनन मंगा प्रेखौदा पदी की नखा बय्यनतन वाज़िहा ददी द आज़ाब नखवसुम श्त्यागता لقوم يعقلون دا قوم دا پارا چا عقل نکار اخلی چا کی عقل ناغتا اسم پتہ چی دا کلو سحل دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پتہ غلار ہمارے تیروتنو اخپلم تیسو صحابتون میں چی ضرور سے دیدن ضرور سے دا دا معذب قوم ازمکہ دا اور دا سنی چی اللہ پا مونگ منی دلتا عذاب نازل قال لوط علیہ السلام رب انصرنی اے اللہ زما امدادو کی علی القوم المفسدین پا قوم نافرمان باندی ولما جاءت رسلنا کل چراغ لا استازی زمانگا ابراہیم علیہ السلام تا بالبشرا پذیری قالوا یدوی انا مہلکو یقیناً من ہلاک ان کیوں اہل هذه القریت دیکھلی والا ان اہلها کانوا ظالمین یقیناً ددی اہل ظالمان دی قال ابراہیم علیہ السلام ان فیہا لوطا یقیناً پدی کی لوط دے قالوا فرشتو نحن اعلم بمن فیہا منتبت دچ بدی کی سوک دی لَنُنَجِّيَنَّهُ منگ بچکو دلرا وآلہو دد اہل إِلَّا امْرَأَتَا مگر دد خزا كانت من الغابرین دا بعید پاتی کی دن کنا ولما ان جاءت رسلنا کل چراغ لا استازی زمونگا لوط علیہ السلام تا سیء بهم خپش پدوی وضاق بهم ذرعا او سینئی پی تنگ شوا وقالوا دی ورتوی لا تخف میریگا ولا تحزن مخبکیگا یقیناً منتا بچکو اوستا اہل مگر ستا خزا كانت من الغابرين داد پاتی کی دن کنا منگا نازل ان کیوں پدی کلی والو باندی رجزا من السماء
تندر د اسماننا په سبب د نافرمانی د دوی ولقد ترکنا یقینا مونږ پر خود دا منها آیة بینه پدې کې واضح نخا لقوم يعقلون هغه قوم د پاره چې عقل لري اللهم صل على محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك